بسم الله الرحمن الرحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. صدق الله العظیم. اللہ جل شانو فرمائی مل مسیحو ندے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ابن مریم جزوے د مریم دے الا مگر رسول پیغمبر دے. مل مسیح ابن مریم ندے عیسیٰ علیہ السلام زوے د مریم الا رسول مگر پیغمبر. قد خلت و تحقیق سر تیرشوی من قبل ہی مخ کی ادنا الرسل پیغمبران و امه و دمور صدیقۃ رختنی وا رشتینی وا رختینی وا کانا دا دوانا یا اکولان خوڑل بے الطعام طعام کانا او دا دوانا یا اکولان طعام خوراک پہ خوڑو. انظر اگورا اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یا انظر اگور اے انسانا کیف نبین لهم سنگم گدیت بیانو الآیات دلائل ثم بیا انظر اگورا انا یؤفکون دی سنگ گرزولیشی. قل وتو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتعبدون آیتا سو عبادت کوی من دون اللہ ما سوا دا اللہ نا ما دا حق چا لا یم لکو چی مالکان نگرزی لکم ستاز دا پارا ضرن دا تکلیف ولا نفعن او ند فائدی واللہ اللہ جل شانہ هو السمیع اغا وردن کے دے ہمیشہ العلیم ہمیشہ پوئے دے. دے آیتون مبارکو کہ اللہ جل شانہ دا خبر ذکر کئی چی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اغا صرف دا اللہ پیغمبر دے او یو انسان دے عبادت صرف دا اللہ پکار دے اغا معبود نشکی دے بس دے خبر تذکرہ دا پک یا یو بل انداز کے امونگ دا سیوائیو چی دا اللہ جل شانو دے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پا عدم الوہیت پانی چی اللہ جل شانو فرمائی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ ندے خدے ندے رب نہ دے پدی بانے اللہ جل شانہ یو قسم دلائل بیانے نہ اللہ جل شانہ فرمائے ڈمبے آیت مبارکہ مل مسیح ابن مریم الا رسول. مل مسیح نہ دے عیسیٰ علیہ السلام ابن مریم زوید مریم چ دے الا رسول مگر دا اللہ پیغمبر دے. عجیب خبر دا پدی یہ یو لفظ کی زان زان دلیل لے دا سے پکارو چ اللہ جل شانہ ویل وچ مل مسیح الا رسول دا ابن مریم وسر ولی ذکر کی بار بار ابن مریم ولی ذکر کی یو خود حضرت مریم علیہ السلام دا اغی اغ صداقت طرف تا اغ پاکوالی طرف تا اغی تا اشارہ دا چی دا اللہ جل شانہ زنان نم چ سمرا اغا پا پردہ کی دو نخی دا مخ کے منگوے لو پسور دے دا نکاح پا معاملہ کے نا دا نکاح پا معاملہ کے سو نخکاری دو نخی نور کدا پردے طرف گورے زنان نم ہم پردہ دے پکار دے چیدہ پٹو ساتھ لے اللہ جل شانو دا زنان نم نالی پا قرآن مجید کے دا دغی خبر دلیل لے خدا مریم علیہ السلام دا نم بار بار علی دے دا پارا چیدہ انتہائی عظیمہ دا اللہ جل شانہ یو بندہ وا اڈور الو یا خزوا اللہ جل شانہ دا سے ډیر کم خلق پیدا کړي سنگ چې حضرت مریم علیہ السلام دا اغه یا غلوی مرتبی طرف ته اشاره ده اللہ جل شانہ دا غی نوم بار بار ذکر کوي په قران مجید زما وجه دادا چې چونکه د عیسی علیہ الصلوۃ والسلام دا خبر په دې کې خلکو شک کو چې دا د عیسی علیه السلام د مریم علیه السلام زوی دی که نه دی او دا وی چې دی که زوی نه دی خاوند څوک دی نه الله جل شانو صرف او فرمایل چې دا صرف د دغې مریم علیه السلام زوی دی. دا خبر ډیر ضروری وه د دې دپاره ذکر او دریمه یوه خبر دا ابن مریم چې ذکر کوي په دې کې یو ډیر لوی دلیل دی دې خبرې چې عیسی علیه الصلوۃ والسلام د الله بنده دی مخلوق دی او عیسی علیه السلام خدای نه دی. هغه دا اللہ فرمائی اے عیسیانو دا عیسیٰ علیہ السلام سوکھتے
دوی وی چې د مریم علیه السلام زوی دی، پیدا شوی د چا نه دی؟ د مریم علیه السلام نه. چې پیدا نه نو پته لګي چې عیسی علیه السلام نه و، نو کوم ذات چې داسې چې هغه مخکې نه وي بیا پیدا شي دې ته خدای وایي؟ نه رسې به دې باندې چې پیدا شي مور تاسو وایئ چې د مریم علیه السلام زوی دی د هغه نه پیدا شوی، چې دا خدای پیدا شوی نه و، د دې نه مخکې پته لګي چې خدای نه و که نه؟ داسې کېدای شي چې خدای نه وي مخکې نه؟ نه، خو تاسو وایئ د مریم علیه السلام زوی اوس پیدا شوی، چې اوس پیدا شوی دې نو پته لګي چې مخکې دی نه و، نو چې نه و دې نه پته دا لګي چې خدای هم نه و مخکې، حالانکه داسې خو نه ده، نه گیر شوی که گیر نه شوی. الله جل شانو فرمایي مل مسیح ابن مریم، عیسی علیه السلام چې زوی د مریم دی نه دا ابن مریم دی، کې یو دلیل دې خبرې دی چې عیسی علیه السلام د مریم زوی دی، یعنی مخلوق دی علیهم السلام. دا یو دلیل. دویم دلیل الا رسول، الله جل شانو فرمایي دا یو پیغمبر دی، ما ورته پیغمبري ورکړې عیسی علیه السلام ته. بل دلیل چې الله جل شانو د دې خبرې تایید هغه کوي چې عیسی علیه السلام پیغمبر دی، د مریم علیه السلام بچی دی. اوس دویم دلیل الله جل شانو پیش کوي چې دی وایي چې عیسی علیه السلام خدای دی. نو عیسی علیه السلام او بعضې هغوی وایي چې دا مریم علیه السلام دا دواړه چې یو ځای کې یو بل څیزو سره یو ځای کې دریو نه خدای جوړ شي، نکه دا خدایانې چرته عیسی علیه السلام او مور ته لږ وګورئ خوراک او اسکاک کوي که نه کوي؟ نو چې دی خوراک او اسکاک ته محتاج دی، او الله خو هغه چاته وایي چې هغه محتاج نه. دا خوراک او اسکاک خو د الله مخلوق دی، نو چې ته وایي الله دې خپل مخلوق ته محتاج شو، داسې کېدای شي؟ دا خوراک او اسکاک دا چا پیدا کړي؟ الله. د الله مخلوق نه دی، نو خالق خپل مخلوق ته محتاج کېدای شي؟ څنګه محتاج کیږي؟ الله جل شانو فرمایي چې عیسی علیه السلام او د هغه مور پرس که دا خدایان دي. نو تاسو ووایئ دا خبره چې عیسی علیه السلام او د هغه مور بغیر د خوراکه پاتې کېدای شي که نه شي پاتې کېدی؟ یاره جي نه شي پاتې کېدی. نو دې مطلب خدا چې هغې خوراک ته محتاج دي. او لومبۍ خبره خدا ده چې دی خوراک ته محتاج شو، نو دا څنګه خدایان شو؟ دوی ته لوږه هم لګي، دوی ته تنده هم لګي، دوی ته د هوا ضرورت هم شته، اکسیجن ضرورت دی وته. او دویمه خبره عجیبه داره چې دا دواړه خدایان دي او خپل مخلوق ته محتاج شو چې هغه خوراک او اسکاک او هوا ده، دا څنګه چل دی؟ الله جل شانو فرمایي قد خلت من قبله الرسل، د دې نه مخکې پیغمبران تیر شوي، څنګه چې هغه پیغمبرانو دغه شان حضرت عیسی علیه السلام دی. قد خلت په تحقیق سره تیر شوي من قبله، د عیسی علیه السلام نه مخکې الرسل پیغمبران. و امه صدیقه، خو صرف دونه خبره ده چې مور ډېره زیاته رښتینې ښځه وه، ډېره چوته ښځه. څه مطلب دی چې مور ډېره زیاته رښتینې ښځه؟ نو یخه ظاهري مطلب دی چې رښتینې ښځه وه، د رښتیاو تصدیق یې کړی و، د رښتیاو تصدیق یې کړی. یو خبره وه بس د هغې تصدیق یې کړی وه. خبره څه وه؟ تصدیق خو خلک د یو خبرې کوي که نه؟ صدیق هغه چاته چې رښتینې یا تصدیق یې کړی دی یو خبرې. کمې خبرې تصدیق یې کړی و؟ د هغې خبرې چې دی حضرت دی الله جل شانو ته په هغې وخت کې ویلي چې الله جل شانو وعده اغستې وه په عالم ارواح کې چې لست بربکم، او دې ټولو ویلو چې قالو بلا. نه هغه خبره چې حضرت مریم علیه السلام په هغې باندې څنګه عمل وکړو، داسې پچا نه دی کړی. دا دومره رښتینې ښځه ده، په زنانو کې داسې عمل پچا نه دی کړی کوم چې حضرت مریم علیه السلام کړو. د هغې خپلې خبرې خپله خبره رښتیا کړه چې او یا الله ته زمونږ رب مونږ ستا عبادت کوو. دا خبره رښتیا کړه چا؟ حضرت مریم علیه السلام. یو بله خبره چې حضرت جبریل علیه السلام راغې الله جل شانو سورې مریم کې، هغه ټوله واقع ذکر کړي چې ما حضرت جبریل علیه السلام ولیږو. و ارسلنا الیها روحنا فتمثل لها بشرا سویا. حضرت جبریل علیہ السلام د دې خواله راغې، دې وی کته ډیر نیک سړی زمانه لرې تخت زما خواله مرازه. الله جل شانو فرمایل حضرت جبریل علیہ السلام فرمایل ز الله جل شانو فرشتر علی گله دې پاره تاله بچی درکم. الله جل شانو تاله بچی درکی، نو چې دا وی چې زه د الله جل شانو فرشته بس هغې تصدیق ګوټیک ته بس چې ته الله جل شانو فرشته. دغې د وجې نه ورته وایي چې و امه صدیقه،
او دا تصدیق کون کہ ورشتینی و دا خزہ حضرت مریم علیہ السلام یا یو بل مطلب دے دی و امو صدیقہ دا کنایہ در دیر زیادت تعاتنا چی دا دیر زیادت فرمانبردار روا اکم خزہ چی دیر زیادت فرمانبردار یا غیتا مونگا رشتینی وایو مونگم چی کم سڑے نیکی اکثر و تا بخبل جب کہ دا دیر رشتینی سڑے دے او زمون پا جب کہ یو بل ٹک استعمالی گی دا دیر سم سڑے دے سنگ چی پختو کی دا استعمالی گی دا شان پا عربے کی صدیق تا لفظ چا دا پار استعمالی کم چی سم سڑی دا اللہ جل شانو دا غیر صفت ذکر کی سنگ چی اللہ جل شانو تقریبا بسور تحریم کی دے صفت ذکر ومریم ابنت عمران اللتی احسنت فرجها فنفخنا فیها من روحنا فصدقت بکلمات ربها وکتبه وکانت من القانتین دا اللہ جل شانو صفت ذکر کرلے تقریبا سور تحریم کی دا ډیر پاکه خزه ون الله جل شانو صفات ذکر کوي چې و امه صدیقه او د عیسی علیه السلام د مور د ډیر نیک سمه خزه وخه کانه یاکلان الطعام دا غ دلیل چې کوم ته بیان کوي الله فرمایي کانه دا دوانه د عیسی علیه السلام مور یاکلان الطعام دی به خوراک خړو چې خوراک په خړو نو پته لګي چې الله جل شانو خوراک ته محتاج نه دی او دی خوراک ته محتاج او پته لګي دا خدایان نه دي نو کانه دا دوانه یاکلان الطعام خوراک په کو انظر اوګور کیف نبین لهم الایات اللہ جل شانو خپل دلائل تھا اللہ جل شانو یو سڑے چکل یو دلیل بیان کی کنا ول تو یو گورا کنا سنگ دلیل میں بیان کو سنگ خبر میں اوکڑا سنگ خپل خبر اللہ جل شانو ما ہوتا تے انظر کیف نبین لهم الایات او گورا کنی سیان تا اللہ جل شانو فرمائی جے سنگ دلائل تو بیانم بیام دین منی انظر او گورے پیغمبر یا او گورے انسان کیف نبین لهم الایات زدی خلق سنگ دلائل بیان و ثم منظر بیا او گور ان یفکون بیا دی اوڑی سنگ دا ناشنا خبر زوت دلائل سن قیمتی بیان و دی بیا نہ منی دا تعجب خبر دا اللہ جل شانو ثم بیا انظر او گورے پیغمبر ان یفکون ان یصرفون دی کم طرف تا گرزولیش دی کم طرف تا تختی اللہ جل شانو فرمائی قل تو اے پیغمبر اسی پاس کہو بیا اللہ جل شانو فرمائے قل تو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتعبدون من دون اللہ تاسو دا اللہ جل شانو نما سیوا دا بل چا عبادت کوئی دا اغ چا عبادت کوئی ما لا یملک لکم ضر ولا نفع چا غ ذر برابر دا نفع نقصان مالکان ندی دا اغ چا عبادت کوئی اللہ جل شانو فرمائے مکہ وی داسی دا ډیر عجیب خبر دا عبادت خدا اغ چا پکار دے چا غ نفع او نقصان مالکی نو عیسی علیہ الصلوۃ والسلام چې دی خلک عبادت کوي دا غ مور عبادت کو اغی خود خپل ځان نه پخپل ضرر نشي دفع کولې او نه چاته نفع رسولی شي نه د نفع او د نقصان د اغی مالکان هم ندي نو ولې د اغی عبادت کوي الله جل شانو فرمایي څوک چې نفع نقصان مالک ته د اغی عبادت پکار دی هغه څوک ته الله یو عجیبه خبره ده تاسو ته ما پرون ویلي وکنه چې عیسایانو په مخ ته ځمکه د عیسایانو نه زیات بیوقوفه قوم بل نشته عجیبه دا ده چې دی یو دلیل دی یہودیانو اغین کوشش کو چې عیسی علیہ السلام ته نقصان ورسی او عیسایانو چې کوم د اغا حواریینو اغی ډیر زیات محبت د عیسی علیہ السلام سره عیسایانو دشمنی شروع کړه د یہودیانو سره پس خبره باندې چې دی زمون پیغمبر قتل کړي واقعا داسې ده دا د عیسایانو خبره کوم عیسایان وایي او چې دی زمون پیغمبر حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام په صلیب باندې زړن کړو پختي ولا ماتې کړې وي او هغه بیا اوبو غوښتې چې مال اوبه راکې او دوی ولې د اوبو په ځای باندې شراب په سپینګمو کې ور واړول او بیا هغه پانسی کو در دی خبرې دي ښه یو طرف ته دا خبره کوي چې عیسی علیہ الصلوۃ والسلام ته اوبه غوښتې وي پختي ولا ماتې کړې وي برے پا صلیب بانے زوڑن کڑو او چی اوبے کلو وقتی اوبو تا محتاج چونے بیا والا پس پنگمو کسا ورواڑو والا شرابی والا ورواڑو والا بیا مڑکو عجیب خبر دا دے خودیم او خلق وطا نقصانم رسے او دے خپل زان نشی بچ کولے دے اوبو تا محتاج دے او دو اوبو محتاج دے بیا زان لے اوبم نشی راغستے بیا خلق وطا ویتا گیو برا کے وہاں تے تکلیف تے بیا والا اگی پس پنگمو کی شراب ورڑائی او بیا دی خپل ځان د دغه شراب نه بچ کولی هم نشي پختې ماتیږي او ځان نشي بچ کولی بره صلیب باندې خلک زوړندې بیا پانسی کې او ځان نشي بچ کولی دا چې خدای کېدی شي دا د دی واقع ده د دې د کتابونو واقع راته کوم ښه د دې د انجیل خبر راته کوم یا دی دروغ وایي
دروغ دي کرشتیا دي کدی وچ دروغ دي نعم گیری کدی وچ رشتیا دي ام گیری کدی وچ دروغ دي نبی ادي دروغجن قوم نه پمختس مکه باندې ټول خبري دروغ دي او کدی وچ نمږ رشتیا وایو نبی دا خبر هم منه کدس هی حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام نو دا خدای نشی کیدو تاسو غوای عیسی علیہ السلام خدای جو سړی د نفع او نقصان مالک نشی جوړی دی غسنګ خدای کیدی دا مختص مکه بیوقوف ردی نور سدی ان الله جل شانو د غدوان خبره مخ آیت مبارکه کی ذکر کړي دا خوراک او اسکاک ته محتاج دی نو تاسو څنګه وای چې دا خدای دی او دویم کې الله جل شانو فرمایي چې تاسو وای چې هغه د نفع نقصان مالک نه اوسوک چې نفع نقصان مالک نه یو خدای کیدی الله جل شانو فرمایي قل وتو ای پیغمبره اتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضر ولا نفع تاسو د هغه چا عبادت کوي ای عیسایانو چې هغه د خپل نفع نقصان مالکان نه دي الله جل شانو فرمی والله هو السميع العليم تاسو چې کوم فضول خبرې کوي دا دروغ وای دا الله اوري او تاسو په زړونو کې چې کومه غلطه د شرک عقیده ده الله جل شانو په هغه باندې عالم دی بس وګورو سورت نساء کې دا بنګ سورت